دا څه چل دی ولې ولې نه دا تی سر ولې دا زه ستا نوکر یم چې بار بار به زه ځم او زه به جبه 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 او ور به زه جبوم مړه ځان نه دې بدماش جوړ کړی دی بس ما یو به په غوږ ووایم غوږ ووایم په ایمان په غاښ دې ووایم په غاښ به مې څه کوې په غاښ مې چې چکونه در باندې ولګو والله دا ماش یو چت کم او دې غوږ کې درته ومنډم بس نورې خبرې مه کوه نو کله چې باندې کې چکړه ته وکړم نو ته به څه وکړې زه به څه وکړم زه به ستا جګړې خبره نه ده که نه نیکه جګړه ولې نه جګړې خبره دې په خبره ولې نه پوهېږي او خبره شرمولو مکه د خدای خاطر وکړه دا مړه زمانه نه دا تیسر مالا دا تی سر دمباشي غوږ ګوره زه په یو پوهېږم په یو باندې پوهېږې که نه زما خیال ته په یو پوهېږم زه په سلو ته پوهېږم په سلو پوهېږې په یو پوهېږې نو زما خبره باندې منې والله په ځان پوهې نه یې پېژندلی دې نه پېژنم دي ولې دې نه پېژنم نه یم پېژندلی ځه چې پېژنم دي ځه ته ما نه پېژنې ګینې که زه دې پېژندې ما ته به دې داسې نه کولې سمېږي نه سمېږي نه نو ته به څه وکړې زه به څه وکړم زه به ستا د خور هغه لیور نه دا تپوس کوم دا تپوس به چې کوم چې زه دغه مومات چې زما دې پارټۍ ته راځه دا ښه پارټي ده صحیح پارټي ده سم د پښتنو پکې نو زه پکې نخلي کې به ستا دا دي